سلامونه، وخت مو په خیر دی. لاسي کارونه او صنعت په برخه کې د اوس بیلډونګ د ترسره کولو لپاره زموږ د معلوماتي پروګرامونو په لړ کې د ځل هنډبوک جرمني د اوس بیلډونګ ان فوکس تر انوان لاندې و پروژه د توپیا د انلاین نړۍ په واسطه ترسره کوي چې تاسو پکې ګډون ته رابولم. د لینک له پرانستلو وروسته اړتیا نه لرئ چې اکاونټ او یا هم کوم ځانګړی پاسورډ ولرئ. یوازې خپل نوم مو ولیکئ او د اوتار لپاره باید یو ځانګړی رنګ انتخاب کړئ. له دغه ځایه کولای شئ خپل مایکروفون او کمره آن او یا هم آف کړئ. کله چې د توپیا نړۍ ته دننه شوئ، د ماوس په خوځولو سره حرکت کولای شئ او همدارنګه د کمپیوټر له څلورګونو تڼیو څخه د حرکت لپاره هم کار اخیستلی شئ. بله مهمه موضوع د زوم این او زوم اوټ ده. که تاسو له ما کمپیوټر څخه کار اخلئ، نو د کمانډ پلس یا کمانډ مثبت او د کمانډ منفي تڼۍ د لریوالي لپاره کار ترې واخلئ، او همدارنګه که غواړئ برنامه په عادي شکل باندې ووینئ نو کمانډ صفر تڼۍ باید کیکاږئ، او همدارنګه که له وینډوز کمپیوټرونو څخه کار اخلئ نو د کنټرول مثبت او کنټرول منفي د نږدېوالي او لریوالي لپاره وکاروئ، او په کنټرول صفر باندې نړۍ په عادي حالت لیدلی شئ. کله چې د لاس دا نښه ښکاره شوه، نو کولای شئ په هغه ځای باندې کلیک وکړئ. موږ هلته لا نور معلومات خپره کړي دي، لکه د بیلګې په توګه تاسو په دغه مهالویش باندې له کلیک کولو وروسته د پښتو ټول پروګرام مهالویش او تقسیم اوقات کتلی شئ، او همدارنګه تاسو کولی شئ د خپل اوتار حالت ته تغییر ورکړئ، لکه د کیناستلو په حال یا د رقص کولو په حال او یا هم ځانته د یوه زړه انتخاب. د پروګرام په مهال کله چې چاته نږدې شئ، نو یوه نوې کړکۍ به پرانیزل شي چې تاسو له هغه کس سره خبرې کولی شئ، او کله هم چې له دغه کس څخه لرې شئ نو هغه کړکۍ به بنده شي. د پروګرام په مهال باندې که غواړئ یو څوک تعقیب کړئ، نو اړتیا نشته چې د ماوس په واسطه له هغوی سره حرکت وکړئ. یوازې د فالو بټن په کیکاږلو سره هغوی د پروګرام په جریان کې فالو کولی شئ، او دلته کولی شئ د خبرو تر څنګ یو چا ته په شخصي توګه هم مسیج واستوئ. د توپیا په نړۍ کې بېلابېل اتاقونه شته دي چې یو یې هم د کافی شاپ دی. دلته کولی شئ دمه وکړئ او یا هم د خپلې خوښې لوبه وکړئ او یا هم له چا سره خبرې وکړئ. د پروګرام په پای کې به د پارټي په خونه کې ټول راټول شو، او د تاسو کولی شئ د خپلې خوښې موزیک هم دلته واورئ. او که غواړئ له پروګرام څخه ووځئ، باید خپل براوزر بند کړئ.